السلام علیکم ګران مینوالو څنګه ښه امید لرم چې تاسو ټول به ښه یې دا ټیم مونږ د ابراهیم تاج صاحب سره دننه به یو څو خبرې واورو یو څو خواږه خواږه شعرونه به ترې واورو ملګرو زمونږ دا چینل له سره سبسکرایب کړئ بلال خان په نوم دی څنګه چلې سر جنگ ہوئی ہے یہ مرد